د بجلی بل چې راشي نو الله دې معافي وکړي څنګه ډمبم پرې وغورځېږي چې نه راکوي نو خپل سرونه خو به پرې ماتو که نه بل کار خو اثر نشته چې دی دې ته مجبوره کړي جوړ کړي نو خپل سر به پرې ماتو یا به دی ماتو کو چېرې دې موږ سره دا د مهرني مور دغه الاول کوي نو موږ دا هېڅکله نشو برداشت کولی تلونکي بیا انشاءالله شټر ډاون هړتال کوو او تر هغې پورې به په دې چوک کې ناست کومې پورې چې د ده دا بستره موږ نه ګول کړې ته خو ما ته هغه وښیه ستاسو بل نه چې ستاسو دا وابډې والا غله کېنولي دي د علام خوارم کېنولي دي دا غټې غټې ګیرې پرېښې دا سود خوارم کېنولي دي دا د خپلو جیبونو کې یو چې که دی سرکار له ورکړي دی دا چا له ورکړي دی دا بجلي ولې نه درکوي بجلي دا اوس د خپله بدماشي ده نو مونږ خو په دې نه پوهېږو دا فاټ به کله ختمېږي او دا فرمټ به کله ختمېږي مونږ باقي نور تنګ یو مونږ دا زموږ د برداشت نه بهر شو خبره ولې نه ورکوي ته راشوې تا ته کم بل دغه نه دی داخل شوی ته خو ما ته وښیه چې ته ستا کم بل دلته پاتې شوی دی او نه دی داخل شوی الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمندو زه یم اکرام الله صدیقي او دا ټایم کې تاسو شب قدر میډیا سنټر ګورئ قدرمندو دا مهال مونږ د شب قدر مینه بازار کې موجود یو د دکاندارانو د ډېر وخت نه دغه یو څو خبرې وې چې یاره هغوی وې چې دا مونږ میډیا ته مخې ته کږدو د بازار رونق د لایټینګ او په بجلی باندې وي دغې سره د بازار روزګارونه چې کوم دي هغه د بجلی سره تړلی شوي وي یعنې دا ټایم زه د برقو په یو دکان کې موجود یم پوښتنه مو کړله چې یاره د بجلی څه صورت حال دی د رور خوا وویلې چې سهار راغلي وو او دغلته کې ناست یو مچان خو به شړو شړو ورسره ماشي نشته ګینې ماشي به هم شړلی وي یخني ده خو مچان د ځانه شړو مېله چې ولې وي چې سهار 8 بجې زه دکان ته را انټر شوی ما او بجلي تلې ده او دا ټایم کې د ورځې 4 بجې دي خو د بجلی لا فرق نه دی خوړلی د دکان کرایه هم د 150,000 نه تر د 35,000 پورې 40 او 50,000 روپو پورې دکاندار خوار په دې برقه باندې کرایه ورکوي بل یې لاس کې نیولی دی ما بل نه باندې څومره راغلی دی وایي وروره 38,000 روپۍ زما بل جمع شوی دی نو آیا غوښتنه دا کوو چې دی په دې دکان کې فیکټري چلی ماربل پکې جوړوي او که څه ترتیب دی وروره زه څه دکان چلی دا د برقو دکان مې دی او سهار راځو او ماښام ځو او دا اوس نه دا خو په کار تحصیل دی چې په کار دی چې دی که خو بجلي وی که نه د دې مشر نشته دی دا په کار دی چې مونږ له خو د دې څه بندوبست وکړي نو دا مونږ ته ډېر زیات تکلیف دی بیخي سهار راځو او ماښام ځو هېڅ هم نه کېږي نو څه وکړو 38,000 بل درپسې راغلی دی او 420 یونټ یې راپسې نور هم دي نو هلته کې ته برقې نه جوړی که نه ته چې کوم دی ماربل جوړی د علاقې دپاره او جنو زه به 38,000 بل د کوم ځای نه جمع کوم او 420 یونټ یې راپسې نور هم دي هغه هم راپسې را روانې دي دا تحصیل دی چې د دې مشران راپاسي د دې دا نور خلک راپاسي دا خلک پکې شته دي په کار چې موږ له دې غم وکړي موږ ته خو ډېر زیات تکلیف دی وروره سهار نه بنده شوي دا تقریبا د هفتې نه زموږ دا روټین داسې روان دی سهار راځو ماښام پورې ناستو پوه شئ که نه زما خوا کې اوس شوز دکان دی د ملګري سره ګپ شپ له روان ته ناست یم ځانه دنده راحتې نه شي وایي چې تیارې وي پوه شئ او دلته کې دغه مسلې مسایل چې سهار راځه ماښام پورې لیټ نه وي که 1 ګنټه لیټ راشي او بل د افسوس خبره ده چې زموږ به دکانداران دلته کې په دکان کې 8 ګنټې تېروي نور شپه خو الرېډي دوی ته بجلي بچت وي که نه بچت دا خو دې رونو افټ وکړو تاسو راوستو ډېره مهرباني شکریه اوس 8 ګنټې په دکان کې دکاندار ناست نو کم از کم یو 4 ګنټې ډیوټي کوله ورکړه یو 4 ګنټې خو چې بجلي وي نو په 4 ګنټو کې چې کم دی 1 ګنټه بجلي وي او نور چې کم دی نو بس الله خیر صدا حالات دي 24 ګنټې دي شپه خو تا ته بچت ته شپه خو چې دکاندار کور ته ځي د ورځې هم دا سچویشن دی چې بس 1 ګنټه بجلي وي نور نه وي درسې بجلي نشته بازار کې دغه تاسو وینئ چې هر سړی دغه یو څیز نه فریاد کوي چې یاره په بازار کې بجلي نشته دی موږ څنګه کار وچلو څه وکړو آیا دا نظام به داسې وچلېږي ستاسو د بازار لکه دا کوم موجوده سچویشن چې روان دی بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې د ټولو ملګرو تاسو ته وویلې چې یاره مونږ سهار 8 بجې راشو د ماښامه پورې مونږ د بجلۍ مخ نه وینو مونږ د اکسین سره بار میټینګونه مو کړل ویناګانې مو ورته وکړې هغې هم دقه وایي چې یاره مونږ ته پرمټ دی دا پرمټ خالص د ده خپل یو دغه دی مونږ ته د پرمټ ډېر غټ نقصان دی کو ته مثال ترقیاتي کار کوې خو ته دلته کې زما معاشي قتل ته شروع کړی دی ما ته چې لیټینګ نه وي زما کار خو نه کېږي زما بازار په توره تیارو کې دی زه به څه کومه نو زه خو په دې باندې اکسین ته وایم چې دا بجلي راله راکړه ګینې بیا زه بل منم او نه دلته کې د تار او میټر منم دا به دله په دغه ټیبل به راته کېږدم او زه به خپل سیسټم ځان له وکړم خو لکه زه دې دا بیا نه منم او ته چې دلته راغلی خو ته یو افسر نو زه د افسري منم خو دلته کې دا ظلم او زیاتې نه منم ته مهرباني وکړه
زما چې تا سره څه حق کېږي ما له خپله بجلي راکړه چې زما دوکاندار په خپل سودا خال شي. موږ سره ډېر ظلم شروع دی، خاص کر دا اکسین دا اس ډي او کله نه چې راغلی دی د 3 میاشتو نه موږ سره یو ناروا سلوک شروع دی. موږ دا بالا افسرانو ته دا اپیل کوو کو چېرې دې موږ سره دا د مهرنۍ مور دغه الاحوال کوي نو موږ دا هېڅکله نشو برداشت کولی. موږ بالکل د دې د خلاف به راتلونکي بیا انشاءالله شټر ډاون هړتال کوو او تر هغې پورې به په دې چوک کې ناست وو کومې پورې چې د ده دا بستره موږ نه ګول کړې. نه جي زمونږ بالکل هر منتلی بل دی، بیا زمونږ کمرشل یونټ دی، کمرشل یونټ ورکو بیا موږ له بجلی ولې نه راکړې؟ بجلی ولې نه درکوي؟ بجلی دا اوس د خپله بدماشي ده. کله وایي چې یاره فالټ دی، کله وایي دغه دی دا پرمټ دی. نو موږ خو په دې نه پوهېږو دا فالټ به کله ختمېږي او دا پرمټ به کله ختمېږي. دا د 3 میاشتو نه د انګ مچولي لوبه شروع ده. موږ باقي نور تنګ یو، موږ دا زموږ د برداشت نه بهر شو. خبره اخر حل به څه وي؟ حل دغه دی چې موږ له دې بجلی راکړي، موږ بجلی غواړو. او که درې نه کړه بیا به موږ د خلاف برابر یو شټر ډاون هړتال کوو، مکمل بازار به بندو او دغه چوک ته به وځو تر هغې پورې به یو، تر هغې پورې به موږ د دې چوک نه راوځو تر څو پورې چې د دې کرسۍ نه موچت کړي نه. مشر وایي چې یاره موږ به بازار ته وځو چوک به بندو، څه وایې تاسو؟ نو بالکل موږ هم دغه رنګ به کوو چې خو بجلی نه درکوي چې نه راکوي نو خپل سرونه خو به پرې ماتو که نه، بل کار خو اثر نشته چې دی دې ته مجبوره کړي جوړ کړي نو خپل سر به پرې ماتو یا به دی ماتو چې تنخواه د دې هر روپۍ زموږ کورې نه وځي، هر سرمنه زموږ نه وځي او بیا موږ ته بجلی نشته دی، دی موږ نه غواړي څه د دې مطلب څه دی؟ اخو وایي بل نه راکوي. ولې نه ورکوي؟ ته راشوې تا ته کم بل دغه نه دی داخل شوی، ته خو ما ته وښیه چې ستا کم بل دلته پاتې شوی دی او نه دی داخل شوی، ته خو ما ته هغه وښیه ستاسو بلونه چې ستاسو دا وابډې والا غله کینولي دي، د علام خوارم کینولي دي، دا غټې غټې ګیرې پرېښې دا سود خوارم کینولي دي، دا د خپلو جیبونو کې یوسي که دی سرکار له ورکړي دی دا چا له ورکړي دی دا روپۍ وړي چېرته وړي چې دا بینک کې دا بل داخلو دا روپۍ چېرته ځي؟ دا هم تاسو دومره تپوس وکړئ که نه چې دا چېرته ځي وروره چې دا پیسې داخلېږي؟ دا بلونه ولې دا ټول سره دا دغه وړي چې دا داخل کړي دي. دې ته مجبوري چې چوک ته وځي؟ مجبوري بس مجبوره کړي وځي چې کار نشو کولی خامخا به دروځو. وځئ تاسو؟ بالکل وځو، بالکل راځئ. دا چې دا یوازې د ریسو دوکاندارانو نه، دا ټول بازار مسله ده. قدرمندو دا د یو څو کسانو خبره نه ده، دا خبره چې کومه ده دا د مینه بازار نه، دا د ټول تاثیر شپ قدر د عوامو خبره ده. خلک چې کوم دي سپېږمو ته راغلي دي او بیا دغه ولس چې کوم دی دغه دومره پورې تنګ شوی دی که دغې ته بجلي ورنه کړي. کورونو کې چې موږ خویندو میانو ته وایي کپړې استري کړې راواخلئ بجلي کم ده، په څه باندې استري کوو؟ جومات کې اوبه نشته دی، دومره یخني ده چې د مشرانو ته د ګرمو اوبو ضرورت دی او ګرمې اوبه نشته دی. نو اکسین صاحب لږ شرم وکړئ او دې خلکو ته بجلي راپرېږدئ.